راځو بسم الله الرحمن الرحیم. پر موږ تاسو یوزر اکاونټ ولی کې سپاروه چې یوزر اکاونټ ولنه مو ویلی چې یوزر اکاونټ پر څو ډول دی ټول خبر پر کړی. پاسورډ یې څنګه ماتیږي، دا پاسورډ څنګه ورکول کېږي، پکچر پاسورډ څنګه ورکول کېږي، یعنی موږ چې کمپیوټر ته پاسورډ ورکوئ که ستاسو پای دی، موږ تاسو ویل دوه ډوله ورکولی شو، چې یو پکچر ورکولی شو بل پاسورډ ورکولی شو. دغه پاسورډ چې موږ ورکوو دا هم دوه ډوله ورکولی شو، چې یو د ایمیل پاسورډ ورکولی شي بل د څه شي پاسورډ ورکولی شي، خپل په خوښه ورکول شي. دې ګټي دا دي مثلا تا پکچر پاسورډ هم کړی، پکچر پاسورډ مې هېرشو بل پاسورډ کوم بل مې هېرشو په پکچر باندې داخلې، که هغه مې هېرشو د ایمیل په پاسورډ باندې داخلېږم. دا خبرې موږ کړې. یو بل پاسورډ ورکولی شي چې هغه فینګر پرنټ ورکولی شي. فینګر پرنټ چې کله ورکړي هغه ځینې کمپیوټرانې لري ځینې نه لري، نو هغه بیا هېڅوک نه شي داخلېدلی بغیر دغه کس د ګوتې څخه، که چې ګوته پرېښوه مې داخلولی شي. که چېرې چا کمپیوټر نه درکوي ګوتې ژر کې ور چا نن راځو بسم الله الرحمن الرحیم کنټرول پینل ته. په کنټرول پینل کې موږ تاسو څه لرو؟ فیملی سبټی وایو. فیملی سبټی دا دی کله چې موږ تاسو یوزر جوړ کړئ، موږ تاسو وویل چې یوزر موږ د دې دپاره جوړوو چې د یوه کمپیوټر څخه زیات کسان استفاده وکړي. نو د فیملی سبټی وظیفه دا ده چې موږ تاسو ده ته وخت ټاکو چې مثلا ته کوم کار وکړه، کوم کار مه راته کوئ، یوه خبره وخت ټاکو د څو بجو څخه تر څو بجو پورې ته ماته کمپیوټر استعمال کړئ مه استعمالو. دا په فیملی سبټی کې موږ تاسو یوزر ته ټاکو. اوس یوزر موږ تاسو جوړ کړ دی، پر ده باندې کلیک کوو. دی وایي وایو خو دغه د مطلب په نامه سر دی چې دا ډمنسیټر دی بل دغه لاکل دی. دی ته وایي وایي فیملی سیفټی آن فیملی سیفټی پر دا پلیسی د سپیری چې پر ما دا ټیک مارک کې دی چایلډ اکاونټ دا د کوچنی اکاونټ، نو زه پر ده باندې تک راتولم، پر ده باندې کلیک وکړه. نو لومړی دلته وایي وایي سیټ اپ هاو سټوډنټ ویل یوز د پی سی. وایي دلته سټرینګ ورته وټاکه چې دغه سټوډنټ یا دغه یوزر څنګه دغه کمپیوټر استعمال کړي. اون انفورس کرنت سیټنګ، دا کرنت سیټنګ اوس پر اپلای کړي چې ده پر باندې اپلای دی. نو ویو اکټیویټی رپورټ د رپورټ ته ښکاره کړه چې دغه اکټیویټی رپورټ دی. اون کلیکټ انفارمیشن اباؤټ پی سی یوزیج، ته د ده معلومات ماته راته راوله چې ده سمال کمپیوټر استعمال کړی دی یا مې راته راوله. نو دا به بند شي، دا به کار نه درته کوي، یا راته راوله. نو پر دې ځای باندې کلیک وکړه، دی رپورټ درته ښکاره کوي چې تا موسټ پاپولر ویبسایټونه چې کتلي یا نه دي کتلي. د ټیسټ بلاک پیج، آیا بلاک پیجونه چې کتلي چې خراب شي پیج چا بلاک کړی دی یا نو څه شي کړي چې پی سي ټایم یوز سم چې کمپیوټر استعمال کړی دی په یوه ورځ جام نه بر موږ تاسو یوزر جوړ کړي خو را خلاص مو نه کوي که استفاده دي، نو دلته هم استفاده نه ده ځینې سوې. نو زه راځم په دا ځای کې ورته وایم وینډو سیټینګ ته راځو. په دا ځای کې وایي وایي ویب فلټرینګ ورته اپلای کړو. ویب فلټر معنی دا چې تصفیه کول د ډیر شان څخه یو شی ایستل. دلته موږ تاسو کړه ولاړ شو چې موږ تاسو دلته د انټرنیټ فلټرینګ شدو چې کوم سایټ استعمال کړي کوم سایټ مه استعمالو. دلته کولی شو وایي ویچ ویب سایټ کن سټوډنټ ویو، کوم ویب سایټونه سټوډنټ کتلی شي یا شاګرد یې کتلی شي. دا سټوډنټ یوزر سټوډنټ کن یوز آل ویب سایټ، ټول ویب سایټونه کتلی شي، هر ویب سایټ چې هغه ویب سایټ کتلی شي. که جوړ ویل چې یا سټوډنټ کن اونلی یوز د ویب سایټ آی الاو، یوازې هغه ویب سایټونه کتلی شي کوم چې ما اجازه ورکړه. دی یوازې هغه ویب سایټونه ګوره چې موږ اجازه ورکړي، زور ته هغه وګوره چې زه اجازه ورکړم پر د باندې کلیک وکړه. نو دلته درته وایي وایي سی ویب فلټرینګ لیول، دلته موږ تاسو لیول ورته ټاکو څه دی. نو دلته وایي وایي الاو لیست اونلی، یوازې هغه لیست ته اجازه ورکړه کوم لیست چې ما درته وټاکي. یبلا دا ځای وایو دلته راځو دلته راځو موږ تاسو یو بلاک ورته پیجو بیا هغه ځای ته راځو. مثلا دلته ورته لیکم چې www.google.com. اوس که دا اجازه ورکړم ښه دا کتلی شي که نسي کتلی، که چې الاو کړي دا سایټ کتلی شي. اما که دلته ولاړ شم ورته ولیکم چې www.book.com، نو آیا دا خو اوس ما بلاک کړي؟ نو اوس دی بینوا سایټ کتلی شي که نسي کتلی؟ نو خو دلته نه موږ په الاو کې اجازه ورکړی دی نه په بلاک کې ورکړی. دا خبره په هغه ځای کې کېږي اوس چې زور ته راغلم ورې بیا ورته وایو چې وجه سي که نه اوسي. دلته راځم بل کوم سایټ پر، نو که ورځ په دفتر کې یا فیسبوک ګورې یا یوټیوب ګورې، نو زه دا یوټیوب پر بندوم. دی چې یوټیوب شی نه ګورې ګرځه شاګردان چې دلته که انټرنیټ هم پاره کړي ګرځ فیسبوک ګورې زه ته انداجې باندې بلاک یې کړه. نور که دی سل وال راسی فیسبوک ګورې یا یوټیوب ګورې هیڅ رقم یې نه سره خلاصوي. که چې غوښتل چې اجازه ورکړي پر دا ریموو باندې کلیک وکړه دی را خلاصولی شي.
دا د خبر وي بل دلته په داسې کې اوس مرتز داسې چنګ لرو دلته چلرو سیټ ویب فلټرینګ لیبل لرو نو دلته وای وای الاو لیست اونلی واز هغه لیست چې ما د تلکل یغه ته جزار کوي یواز ګوګل سره خلاص شي به نواج نه خلاص شي پر دنیا یو سټ بل سایت نه سره خلاص ولې په کم کې چتا اجازه ورکړي دلته وای وای کلیک هیر ټو چینج الاو لیست دلته کوم څه چینج کوي یا یو بل سایت ته اجازه ورکړي چې هغه یو موږ دلته کولای شي او کته دکتور ویل چې یا ډیزاین فال چیلډرن یا یوازې هغه سایتونه بلاک چې د شاګردانو د کښیان د پاره جوړ شوی دي هغه به مثلا داسې لکه ما چې مثلا د ډیزاین د پاره ټاکر دي مثلا د ځوانانو سایتونه به پر دې بنج بلاک د ځوانان اډلټ سایټس تاسو ویني اډلټ معنا ځوان دلته په ساده الفاظ درته ما اډلټ معنا د سکسي سایتونه د خراب سایتونه د لس سایتونه دا به باندې پکښ کې جنرل انټرستډ هغه چې ډیر په زړه پورې دي ډیر په زړه پورې دي بغیر د اډلټ سایټو څخه نور هغه لکه ګیمونه پکښ کول مثلا لکه بازی پکښ کول آنلاین ګیمونه کول انټرنیټ سپیکټل دا به ټول کتل سي آنلاین کمیونیکیشن یوازې آنلاین کمیونیکیشن ته اجازه ورکړه لکه سکایپ ته اجازه ورکړه لکه یاهو مسنجر ته اجازه ورکړه سکایپ مسنجر ته اجازه ورکړه ګوګل ټاک مسنجر ان یوازې مسنجران ته اجازه ورکړي چې په هغه کې یوازې ته معلومات کولی شي چې به ګوري وارن اون اډلټ یوازې هغه سایټونه چې هغه چیز دي د چایلډز کن ویو آل ویب سایټ بټ ریسیوز ا وارنینګ وین ا سایټ کنټینز سسپیکټډ اډلټ کنټینټ دې ټول سایټونه کتلی شي هر سایټ ته اجازه ورکتلی اډلټ سایټونه کتلی شي خو دته به اختار راځي هلته به یو وارنینګ اختار کړي چې دغه سایټ ته مه ګوره که ده کتی کتلی هم چې اوکې به یې ګورې نو د خیری نه دا رقم دی چې هلته میسج ورکړي هغه څه په ژبه پوهي اکثره خو نور یې ټول درموږ لخري یعنې درموږ بتر یې هغه داسې خره پکښې کې دي هغه یې ګوري نو دلته میسج کوي که ګوره که نه دی خپل وخت ګور که وخت درلو دی ګورې که نه بېرته څه کوي دلته کول شي او بلاک فایل ډاونلوډ یا کوم فایل چې زه ډاونلوډ وم هغه چې بلاک کوي یعنی ډاونلوډ چې ماته نه کوي د فایل ډاونلوډ چې نه یې راته دلته کول دا ورکړي نو دلته مې وایي چې ما کوم درته ټاکل دی یوازې هغه ته اجازه ورکړي دلته کول دا خو د ده سیټینګ و بل په دا ځای کې موږ تاسو لرو ټایم لیمیټ لرو لیمیټ خپل لکه په مکتب کې تاسو ولدي حد شودل د دا ځای څخه در دا ځای په نیوې د دوه لیمیټ وټاکه هغه خبر نه موږ لیمیټ نه ټاکو دلته موږ تاسو ټایم لیمیټ ورکو چې د 100 بجو څخه در 100 بجو پرې دي دا سټوډنټ یوزر ولاړ سي دا کمپیوټر جي استعمال کې کل چې وخت پرسه بیا نه کوي کسا سپه دا خبر اسلم شاو کو سوک نه اوس ما شک نن درس ولې کار نه کوي نو دلته تاسو کولی شئ چې وټاکئ دلته راسه سیٹ ٹائم الاونس وقت تو ٹکے دے سو بجے اس کو در سو بجے پر استعمال کی سٹوڈنٹ کین یوز دی پی سی آل ڈے ٹول اورز استعمال کی ہر مال چل گئی استعمال کیا نیز چیک کول نو دلتا مرتس ویک ڈے لرو ویک ڈے منا دا ہفتے اورز دا ہفتے اورز مثلا لک مرتس چ شنبہ ایک شنبہ دو شنبہ سے شنبہ در جمعہ در شپے پر لرو دی دا ایک شنبہ دا دو شنبہ اس خبی در ایک شنبہ پر لری نو دلتا کول سے گورا دا ویک ڈے دی دا کمنجی دا ہفتے اورز د دې د دشم د جمعې څخه در کوم ورځ په ټاکل شوی دی در دشم به پرې نو ګور دا د منډه ټیوزډه وینزډه ترزډه فرایډه بیا نو خشم به او یک شنبه خو د دې رخصتي نو دلته کوسه چې په دا ورځ کې 100 ساعت استعمال کوم 2 ساعت استعمال او ټول 2 ساعت سول جېشت کې یا 15 ساعت کې یا دلته کوسه چې په منډه باندې دوه نه استعمال کړي 15 ساعت لري هیڅ مشکل نه سه دا ور بندوم په دا ورځ به دوه نه استعمال کړي دا خو د افغانستان چې د جمعې پر ورځ بول ساعت استعمال کړي یا انته دلته وخت چاکې چې په دا ورځ دوه نه ساعت او دوه نه دکې استعمال او بل په دا ځای کې مرتز دلته چیرته چکو ویک دی ویکند دی ویکند دی معنا د هفتې اخري ورځ لکه مرتز چې د جمعې شپه او د جمعې ورځ لرو د دې د شنبه ورځ او یک شنبه لري د شنبه او یک شنبه پر ورځ سونی سمار کوم ضرورت هم پښ پښ پر سات کته دلته را دي دلته جوړ تو ټاکل ټول وونه ساتو تا دا دلته کوم څه چاغه وخت نه وته دا چاند دلته بیا سیټ کافی ورته ټاکلای شي چې مثلا دلته راځه په دې ځای کې ګوره وای سټوډنټ کان اونلی یوز the pc during the time range i allow ya dalta yawaz pa da da waqt katla ise she da midnight yani shpa da aw da non di option di am o pm di she ke jida spin tick mark da kar kal se ke shin ki kar nis kole masan pa 2 baje ch kar na ki da nim sa su da bal sa su yani da nim sa se da nim sa ti masan gora 2 nim sa da 2 sa yani us yo sa su ma kamal no dalta tick mark chur kol pa ga sa to na par da banje bandi da kam مشکل خو نه یعنی کی ټیک مارک وای دغه دغه ساتونه چې دا شیننګر کول سو دی د نیم خانه چې دا د نیم سات معنا لري یعنی مطلب دا دی
چې ته په ماپشن کې د دوو څخه در درو پورې مکمل استعمال کړه، بیا یې راته بند کړه، پر درنیم در ترنیمو پورې یې بند کړه. د درنیمو څخه چې بیا ولګېږي در څلورو پورې، د څلورو څخه در پنځو چې بند یې، د پنځو څخه در پنځه نیمو چې بیا ولګېږي. دلته هغه وختونه ته سورته ټاکل سوی اوتومات داسې نه لګېږي چې مړ سي ولګېږي. کله چې سټوډنټ چې زه را ولاړ سي کمپیوټر خو لګېږي، زه خو استعمالولی سم حکمتلا استعمالولی سي دغه پاسورډ کمپیوټر. کله چې سټوډنټ کمپیوټر ته داخلېږي پاسورډ یې ولیکي، هلته دلته میسج کول کېږي نه داخلېږي. مثلا دا سنټر کمپیوټران دي، مثلا زه دلته دې ته پاسورډ کوم چې مثلا د څلورو بجو د مخه چې دا کمپیوټران ته څوک نه کښېني، د سنټر کمپیوټران دي اداره چې استفاده نه ځنه کوي، نور څوک استفاده نه ځنه کوي. نو زه دلته ټاکم چې د څلورو څخه د شپږ بجو پر لګېږي، بیا مه لګېږي. کله چې زه وغواړم ځای لګولی شم، ځکه زه خو اډمنسټر زر داخلېږم، موږ په لمیټډ یوزر کې دا حد تکشه شوی چې مثلا کوي کله دی ورکې ده ته توره پرده وکړي، موږ تیږ نه توره پرده وکړي، هلته ورته وایي ته وخت نه لرې چې ویلګې نه میسج دا شین رنګ د نه لګېدو دی چې بند چې ګور دلته وایي بلاکډ بند او الاو اجازه. اډمنسټر ته نه ایږدو، ځکه چې اډمنسټر چې کښېږي نو خو والا اډمنسټر جبان کې اډمنسټر دا مانه چې وخت لرودونکي چې هر څه تغیرات په کمپیوټر کې راولي. موږ تاسو چې یو بل چاته یوزر جوړو، په دا خاطر جوړو چې هغه زموږ په یوزر کې کار ونه کړي. او دلته کولی شي چې ګیټ ګیم اینډ وینډوز سټور اپلیکیشن ریسټرکشن، که غواړی چې ستا سره د کمپیوټر کې کوم ګیمونه در سره وي هغه ته حد شه چې دلته کولی شي. چون چې زموږ سره په کمپیوټر کې فکر نه کوم چې ګیمونه چې راسره وي، دغه ګیمونه راسره دي. هر یو چې د ټکمار کوي هغه ته به اجازه وي، چې نه چې کوي ټکمار هغه به ټوله باندې. نو دا داسې ګیمونه نه دي پکښې کې څه دي، هېڅ ګیمونه نه دي. تاسې وګورئ پکښې کې بیا چار ګیم ته مو اجازه ورکول. او دلته کولی شي الاو اور بلاک سپیسفک ګیم، یا خاص مشخص ګیمونه چې زما سره په کمپیوټر کې راسره دي د نامه په واسطه زه بندوم. دلته تا در سره وي، دلته مثلا زور تا یو ګیم دی ایجای بندولی سم دلته یا دلته نه سو بندولی، هغه په پروګرام کې موږ بندولی سو. دا هغه پروګرامونه دي چې د کوم دا هغه ګیمونه دي چې د کمپنۍ لخوا پکښې کېږي. لکه مثلا په وینډوز ایکس پي کې که تاسو دلته چې د ورقو د دې شان ګیمونه زده، نو دلته وایي نشته ګیمونه چې زه درته راولم. دا یوازې د وینډوز د کمپنۍ ده درته ښیي. هغه دلته کولی سو ډیسټاپ اپلیکیشن انسټرکشن، هغه پروګرامونه چې ما انسټال کړي نو بیا زه دلته بندولی سم. دلته راسه کوم پروګرام بندی، دلته جوړ ټو سټوډن کن یوز د اپلیکیشن ټول اوس پر د باندې باندې یو پروګرام هم نشي کارولی. زور ته میا دلته راسه دی جی وازی کوم پروګرام استعمال کی، ایکسل پروګرام استعمال کی، کج ټیک مارک کی ټول استعمالولی. زور ته میا وازی دغه پروګرام استعمال کی، بل نشي استعمال. بیا ولته داخل څو به کورو چې داخلولی استعمالولی سي کیا. او دلته اکاونټ مانیټر لرو، دا د اکاونټ مانیټر دی چې موږ څونه دغه لرو اکاونټ لرو دلته راځي. او دا هم ریټنګ سیستم دی، موږ څه هغه سیستم ته داخلېږو چې دا هغه د ده په سیستم کې چې کوم کلاسیفیکیشن آپریشن بورډ دی، دا د دې هغه بورډونه چې ته کولی شې دغه وګورې. څه دي؟ یو اسکی بورډ دی، دا د دې بورډونه چې یعنی اعلانات دي، ساده الفاظ کولی شې اعلانات چې دې دپاره کوم اعلانات چې دلته کولی شې. بورډ مانا تخته خو دا د دې دپاره ریټنګ سیستمونه دي، څه دي چې کوم یو ته استعمالوي. دا وو د فیملی سپټی وظیفه، چې فیملی سپټی وظیفه چې وه چې موږ تاسو به یوزر ته حد ایښوئ د ده څخه به مو استفاده کول. بیا هم یوزر سیټنګ باندې کلیک وکړه، دی تا یوزر سیټنګ ته بیایي هغه خبرې دي. بل په دا ځای کې ویب فلټرنګ دی، دا ویب ریسټرکشن ته پوه چې دا اوس دا خبرې مې درته وکړلې. او دا هم الا اور بلاک ویب پیج پیجونه راته بلاک دا خبرې مې ورته وکړلې. ویب فلټر دی، بیا هم هغه شی دی، کوم خاص خبر نشته. یعنی نور په فیملی سپټری کې داسې خاص شی پورې مربوط نه دی. نوره برخه د فیملی سپټری ده، بیا بل ورځ وایي چې مثلا څنګه کولی شو چې پر هغه یوزر باندې چې شي بند کړو، مثلا یو ډیر بند کړو چې دا هم په فیملی سپټری پورې مربوط دی، خو هغه د بلې ورځ داسې نن دپاره د